اچھا بیا وړه زمونږ دوستان څوک دي؟ چا سره چې داسې په یو میز موافقه کړې سره که موافقه مو سره کړې بس چې تاسو نه مړه کوو افغانان چې په مخه راځي بس له یو طرفه قتلو خلک به کوره کوو همدا موافقه ده که نه؟ زه افغان نه یم چې ما قتلې تړون داسې هم کېدای شو چې تاسې وځئ مونږ خپله سره جوړېږو او تاسو تړون داسې کړی تاسې نه مړه کوو افغانان مړه کوو دغه هم تړون نه بل څه رقم ده ټول خلکو ته سترګو معلومېږي دا شی دیوال صاحب لږ صبر وکړه تړون باندې خبره کوو د طالبانو تړون دوه بعده لري یو داخلي دی یو خارجي ده صحیح شو یو داخلي مسایل دي چې هغه په افغانانو پورې تړلی دي یو خارجي مسایل دي چې هغه په ناټو په امریکا پورې تړلی طالبانو تړون کړی ده چې موږ به تر څوارلسو میاشتو کې به تاسو افغانستان پرېږدی موږ به مو نه وژنو موږ به لار درکوو صحیح شو د دې په بدل کې چې موږ تاسو ته لار درکو تاسو وژنو نه نو بدل کې به تاسو دا کوئ چې تاسو به افغانستان نه وځئ خپل بیسونه خپل ځالې به ختموئ پنځه اډې چې دوی غوښتلې دایمي اډې چې سلسل وارې تاسو سره تړون هم لاسلیک کړی ده د اتمار پښتون کې او د تړون د نه امضا په صورت کې مو مجددي اجرات هم وکړه تاسو تړون داسې ورسره کړی وو چې موږ باندې که چا حمله کول امریکایان ناټو به له موږ سره وي خو طالب چې کوم تړون سره وکړه د تا تړون په جای پاتې سو هغه یو معما سو یو ریشخان سو خو د طالب تړون وګوره چې بند په بند عملي کېږي څلور سوه واړه بیسونه د امریکایانو د خارجیانو دا تخلیه شول دا خپلو غټو بیسونو ته انتقال شو غټو بیسونو باندې کار روان ده چې ښه بیلګه د قندهار بیس ده ورپسې د باګرام له دې نه به امریکایان وځي او په ټانګونو به خړ ترپالونه هم نه اچوي پوره به هم نه اچوي نیم ترپال به اچوي زیړ ترپال به اچوي او د ټانګونو مخه به هم د افغانستان خواته نه وي اخواته به وي صحیح ده او چې ځي دا اجازه هم طالبان لري چې د ترپالونه لري کې چې محبه او اتمار او امرالله صالح پکې پټ نه وي دوی به ځي له افغانستان نه ګوره تړون ته ته وګوره څومره باوقار او باعظمته تړون ده چې د هغه د نن عصر د یویشتمې صدۍ امپراتور دې ته مجبوره کېږي چې خپل هغه بیسونه چې په تریلیونونو ډالر پې باندې مصارف شوي هغه بیسونه چې دوی دا خیال او محالو چې له دنه به آسیای میانه بلکې ټوله نړۍ کنټرولوي نن هماغه بیسونه په ډېر ناامیدۍ باندې پرېږدي افغانان نه وژل کېږي دلته غلامان وژل کېږي هغه څوک وژل کېږي چې د ما کور ته همدغه امریکایان راوستل تر هغه به وژل کېږي چې دغه د دویم بود چې اوس مذاکرات روان دي ټول شرایط د طالبانو د ارادې او د عزم مطابق په مخ لاړ شي څه چې طالبانو وایي هغه ومنل شي وخت چې د طالب خبره نه منل کېږي ان مشتیاهنی دردهن غلام بچه های امریکایی زده می شود اندانه ایشان رفته می شود خبره باندې پوه شو مبین صاحب دا بوکس د سیوله کې پاکستان خو خیر زه به خبر تکم زه تا نه یو پښتنه کوم که ته چیرته غل په کور کې گیر کې او وی وژنه ته غازی یې کنه غازی یې کنه باندې گیر کما غل او اشغالګرو ترمنځ فرق کا وکا آفرین آفرین نو کله چې امریکای ته په کور خطر اشتاس وای چې موږ خزه بی عزت کړې موږ بی عزت کړو نو ته څنګه لار وکې نو ته غلطه دروازه خلاصې لاره ته نه غلا ورځ کلا را و مخ کې دی ویلې مخ کې دی ویلې افغانه او افغانم خیرات لري ولنا لرم سمیر لري دوه چنده تاسو تاسو دوه چنده وشتان لري ما در ته سي تاسو دوه چنده پنځه چنده یو نیسه تړون طالبانو کړه که تاسو تړون بس تاسو کړای مون کړای ته ولي امریکایان نه وژنه ما مبارزه کړې خو تاسو غو مبارزه نه زه د امریکا خلاف یم بی غیرت ګوره چې د طالبانو تړون هم نه منه او امریکان بیا هم نه وژنې ځان ته افغان هم وایي غیرت دې تر ما پنځه چنده زیات ده او بیا یې بیسونه ساتي مزدوري کوي دلالي کوي سوسیال خوري کلبسي خوري د کلیسا مخ ته ولاړې قطار کې برګر ته ن
نو که غیرت درلودای تړون خو ما کړی ته ولې امریکان نه وژنې؟ تا ولې هغه څوک چې امریکان یې وژلي وو په زندان کې دې ساتلي وو نر غوندې درنه طالبانو ویوړل قطر ته؟ نو خو غیرت نه لرې که نه، ضمیر نه لرې، وجدان نه لرې، اخلاق نه لرې، اسلام در کې نشته که وای د طالب تړون ته نه منې. نو خو ولې امریکان وله که نه؟ خو د تا کور ته راغلي دي. ما خو 50,000 نه زیات ووژل. مهرباني وکړه چې د تانو باد. وعلیکم السلام. والا ما نه خو دوه کسانو مخکې کړل. ښه جنرال صاحب سلامونه، نیکې هیلې. دا د اوس به تا مخکې کړو وروره، مهرباني وکړه. ښه سلامونه نیکې هیلې. وعلیکم السلام. وعلیکم د لوګارې د تړون باره کې خو دوه درې سوالونه ما. غږ مې درځي؟ د ما غږ درځي؟ نه د تا غږ نه راځي. خوله دې خوځېږي. خوله دې خوځېږي د لوګارې وروره. وروره جنرال صاحب وایي د لوګارې. د لوګارې؟ بلې بلې د لوګارې. لوګار دې کوم ځای قربان؟ دا غږ یې نه راځي. دا ولې ما ته وایي د لوګار دې کوم ځای؟ محمد هغې. محمد هغې ولسوالۍ کې د امریکانو بې سو وروره. دا خو ډېره سخته سو. دا مایک دې لږ سم. ما ته غږ نه راځي، نه پوهېږم چې دا ولې. وای محمد هغې کې کوم بیس د امریکانو ول؟ ته به دغه خبرې پرېږدو. خاص بیا لوګرجان واوره واوره بښنې سره، په محمد هغې کې د امریکانو بیس وو. خبره داسې ده، دا تاسې تړون باره کې غږېږم. د امریکانو بیس په محمد هغې کې وو که نه وو؟ ولې نه وو؟ دا خوله دې خالي خوځېږي. نه راځي غږ دې. باور په خدای وکړئ، نه والله بله غږ دې نه راځي. یعنی قسم می وخور درته نه راځي غږ دې. قزه لوګرجان خطا کوم دې بیرته در اخلم بیا راڅخه. راځي غږ نه راځي.